اس کار روزگار بالکل فیر شو سپا شو لانجی کنجی ختم شوی زکه مونږه خوشحالی نو ټیکس سره به ملک چلی نور خود سه نشي چلے دے غلو خونه دی کم اس کا زاړو هټول غلو مولانا هټول غټ اغه یلوا خور دے اغه بس خبر کې بزاره اغه الوا بند شي خپل الوا د پر راوته الوا بند شي الوا ته ملایويږي هر سړی ته خوشاله دی غل سړی دو نمبر سړی ته خپه دی خدا سو خلق پریک دے کنا چاته سره سس تعالی سس وکړل وعلیکم السلام استا سنوم سره آصف جی دا کاروبار سمره وخت نه کوي یاره تقریبا یو لس کالو نه کوم او جی موجوده چې کوم پیټی حکومت دی دین ډیر موبایل تب کې والے چې کوم دي خرصول اخیستل ولدا ډیر خپه دي پریشان دي خپه خو ټول دي خو چې دا مسلې مسائل چې کوم دا بلاکینګ وي دی د وجہ اس کا روزگار بالکل فیر شو سپا شو لانجی کنجی ختم شوی زګه مونږه خوشحالی یو خلک ولې وایي چې موبایل والا خپه دي بس خلکو خپل سوچ دي زما خپل سوچ دي دروغ دي بس زما له سره خو دروغ دي چې خلک خپه دي زمونږه کارونه وایي ما سره ټول کاروبارین دي وایي ما سره خودکشي باندې مولانا صاحب خو خپل سیټ لپاره ډیر څه وایي پہله ځلې بیله لیدل مولانا صاحب خو خپه کیږي او جی عمران خان نے استعفا اور کل بکار دیگا بالکل نہ بالکل نہ ولی ورگی الیگل طریقہ وانا رغل چا اٹھ نہ رہے الیگل نہ دے جی فیر طریقے سے نہ دے ورکڑے ولی نہ دے پہلا ما ورکڑے او یہودی نے ایجنڈ نم دے نو اگے خو بس اخپل داغه سوچ دے مولانا اخپل سوچ دے زمو اخپل سوچ جھوٹ ورکڑے غم گنہگاران دی توبہ دے او کاگی پینز کال خبر ہے بالکل خیر سے توبہ او کاگی تا بس توبہ او بس یہودی ایجنڈ لگی نہ بالکل نہ مسلمان دے مونس کئی بس ٹھیک تا کنا آو مطلب موجودہ چکم حکومت دے بیٹھے آگے نہ خوشحال ہو مونگ تو تکلیف نہیں تھا بالکل خوشحال ہوں گا آؤ جی مہربانی شکریہ اور کاروبار سمر وقت نہ کرو آلموسٹ 15 ایئرس موجودہ چکم پیٹی ہے حکومت دے نہ موبائل تب کی والا ڈر خپ دی خبر ہے صحیح ہے یار خبر ٹھیک تھا خدا دے ٹیکسز اگیلا گولی دی خو اس زمانہ بخیل دی زمان خبر من لی تھا اور ٹیکس سے کم کڑی دینو پدی مون ڈیر خوشحال ہو مطلب کم جی موجودہ چ کم حکومت دے اگے چ کم ٹیکس نہ ہولا گل تا سوئی دخ اقدام کڑے نو ٹیکس سره به ملک چلی نور خود سے نشی چلے دے شروع کے بلک دا مون با غزان باندے برداشت کو اور ان کے انشاءاللہ با الموسٹ مون تا دمر امید دے چ انشاءاللہ چدا پانچ کال تیری گی نو دی حکومت با دمر اگ کڑی چ ہر چالا با روزگار با انشاءاللہ ملو شی مولانا سے بوئی ما سره ڈیر کاروبارین دی اور عمران خان نے استعفا اور کی خبر ہے صحیح ہے یار استعفا دے بولے ورکی 70 سالوں نہ کو دی نور ہر شاہ حکومت کولو نو خیر دیو 5 سال دی پری کی دی چھ دی 5 سال اسلام تا خطر دا اور کاروبارن پر تباہ سنا شمل ہو ہر مسلمان پ اسلام باندھ ایمان ساتھی نو انشاءاللہ یہ اسلام تا اس خطر نشتا انشاءاللہ تاسو موجودہ حکومت نہ خوشحال الحمدللہ خوشحال مہربانی شکر دا موبائل کاروبار سمرا وقت نہ کوئی 20 سالو شو جی 20 سال 20 سال جی موجودہ چکم پی ڈی اے حکومت دے دینا موبائل والا طبقہ خراب شوی دا پریشان دا خبر صحیح ہے یار بس سوک چی خبو خود خوشحال ہو رہا ملک دا بار حقی کی نخا دا چیار سنگے غلو خون دی کم از کم زاڑو ہوٹول غلو مولانا سے خوئی ہوئی کاروبارین ڈیر خواب دی ہوئی خود کشی دیتا یار مولانا ہوٹول نگاٹ اگا یلوہ خور دے اگے بس خبر کی بزاہ گرنے لرہو تے مادا صرف کاروبارین ٹیچران استادان د دې د بار غریبانان د بار اغه الوا بند شیخ په لور لور د بار راوته الوا بند شو لور ته ملایويږي د دې الوا ملاو شي سبا د درمو ختم سیټ به سي کور ته لاړو بنگلا ته لاړو ګاډ ته لاړو مونږ اغه بوري نزو سو پر جې عمران خان استعفا نه ورګړي که زمون لا شنو مند الله پر وځي خبره بس بیا دي ناس تي مړ بس سو خو پزور سو نشي پاسولې اغه اسلام آباد دا نه خو دی ونه دی الته نو حکومت دے آگے نہ مونگا خوشحال موبائل طبقے والا بالکل زغد خوشحال ہے ما د نور چاسه نشم ویلی ہاں مہربانی موجوده حکومت چکم د پیڑی ہے دینا موبائل والا کما طبقہ دا دا ډیره پریشان دا خبر صحیح نه جدا خبر غلط دا هر سړی ته خوشحال دی غل سړی دو نمبر سړی ته خپه دی او چکم څنګه دو نمبر پوی نش لکه دا نه رجسٹر سټونه بچ چار اورلو هغه خپه دی
سو رجسٹر خرسے ہوتے خو خوشحال دی ہما کا مزدوری دا ہما کا گٹا دا نو پتا سو ٹیکس نو مولا گئے دل نو دا ٹیکس خو صرف پدا نا رجسٹر من لگے دل پر رجسٹر خو نہیں لگے دل کنا ستا سو مطلب دا دے چ منگا موجودہ حکومت نا خوشحال یو بالکل نا مولانا صاحب خو ما سر ٹول کاروبار ہندی در نکی ٹول خپدی نا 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 خبر غلط ہے کاروبار کم مارکیٹ بند ہے تو مارکیٹ کا طرح چاہا بند کاروبار ما سر ادھر نہیں نش شمال دی ہوتا نو کوئی ڈاکٹران دی ور سر ٹیچران پروفیسران ما سر دی دا خبر غلط دی اور ڈاکٹر خپ دے نو ڈاکٹر مسلی ہوتا سکتے دی پخپل پ نیوز مانے پ ہر سمانے اچھا استعفا اور گل پکار دی گنا عمران خان نا نا بالکل نم نا پکار دی دے نور شرشل دیش دیش کالا حکومت کرے پری دے دے پینزو کال لگا نا چپا دے دا غدے اسلام دا خطر دا زمون نسل تبا کی معیشت تبا استغفار ہوئے چھتا سو دا خبر کوئے چھ اسلام دا مولانا فضل رحمان سے دا خبر غلط دا ستا کم نو دا غبا امریکہ کے چگا والے دا او دا در کلمہ میوے لگا صرف سپیچ کرے عملی کار کرنے نو نور سو کے لگ سو کے دا ڈرم در دا دی مرے نرونی سی خدا سو خیلی لگ پریگ دے کنا چھتا سر سس تالے سس اکرل تاسو مطلب دا دے مونږ ته خوشاله یو ټیکسونه ورکول پکار دی ولې نه دی پکار دا خزانه چې خالی شوی دا موږ ټول پکار دی کنه تا بهر نه ستا تام امریکا نو سبا سترګې رو بس تا قرض ختم کړی سم نشته بیا به تستر ګرو بس هغه به نه رو بس مهرباني شکریہ